اوس یې خوند وکړه. د حکمتیار سوم هم پاکستانی وخته. دا چې د حکمتیار لور چاته واده شوې ده، خلکو یې بیا په اړه څه غبرګونونه ښودلې دي. بله خوا منصور خان د پاکستان سفیر او که د کورنیو چارو وزارت مرستیال، د دغې پوښتنې د ځواب لپاره او همدارنګه دا چې ذبیح‌الله مجاهد د محکومې پښتونخوا په اړه څه ویلي دي، دا هر څه په همدې ویډیو کې وګورئ. خو له هر څه مخکې چینل در سره همدا و سبسکرایب او ویډیو لایک کړئ. لومړی به دا ووایم چې له یوه پاکستانی ډاکټر سره د ګلبدین حکمتیار د لور عابدی حکمتیار واده ته افغانانو بیلابیل غبرګونونه ښودلې دي. دوی ویلي دي چې حکمتیار او یو شمیر نورو جنګ سالارانو د جهاد په نامه ښوونځیو ته د تلونکو افغانانو په مخونو تیزاب شیندل، خو په خپلو اولادونو یې بهرني هیوادونو کې آزادانه زده کړې کولې. دوی لیکلي دي چې اوسني واکمنان هم پردي اولادونه ځانمرګو بریدونو ته چمتو کوي، خو خپل اولادونه یې په بهرنیو هیوادونو کې زده کړي او آزاد ژوند کوي. عابدی حکمتیار د خپل کالج له ملګري سره واده کړی چې بلنلیک یې په ټولنیزو رسنیو کې خپور شوی دی. دا شو په دې. بله خوا منصور خان د پاکستان سفیر دی او که د کورنیو چارو وزارت مرستیال. خلک ډیر زیات غوسه دي او له طالبانو د دې کار وضاحت غواړي. منصور احمد خان په افغانستان کې د پاکستان سفیر دی او له کله نه چې طالبان واک ته رسیدلي، نو هغه په رسمي او غیر رسمي ځایونو کې چیرې چې د هغه هیڅ اړتیا هم نه وي لیدل کیږي. نن د افغانستان د یوې مهمې پوځي برخې د افسرانو فراغت و، هلته د پاکستان سفیر هم و. پاکستانی سفیر یو ځل مخکې هم ډیر زیات سپک شوی و، ځکه کله چې ننګرهاریانو ده ته د عزت په نوم پګړۍ په سر کړه، په هغه باندې ډیر سپک شو. په اصل کې دې پاکستانی سفیر غوښتل چې له نریندرا مودي سره ځان ووهي، ځکه کله چې له افغانستان څخه افغان هندوان او سکان هند ته لاړل، نو نریندرا مودي ته یې د عزت پګړۍ ور په سر کړه، چې وروسته په ننګرهار کې د پاکستان سفیر هم دغه کار وکړ، خو د عزت په ځای نور هم ذلیل او وشرمېده. دریم هم مهم خبر دا دی چې د طالبانو ویان ذبیح‌الله مجاهد په یو ټویټ کې د محکومې پښتونخوا پېښور ښار د پاکستان خاوره بللې ده. زیات شمیر افغانانو د نوموړي دغه خبره غندلې ده. دوی په ټولنیزو رسنیو کې د مجاهد د ټویټ په ځواب کې لیکلي دي چې که طالبان څومره ځان د پاکستان خواخوږی کړي او په ډیورنډ کرښه ورسره معامله وکړي، خو ولس دغه کرغېړنه کرښه هیڅ نه مني او محکومه پښتونخوا د افغان وطن خاوره ده. عام باور دا دی چې طالبان د پاکستان استازی دی او هر څه د هغوی په خوښه کوي. ستاسو له ټولو ډیره زیاته مننه چې دا ویډیو مو تر اخره ولیده. دا د نن ورځې درې ډیر زیات مهم خبرونه چې موږ له تاسو سره شریک کړل. نن د افغانستان د یوې مهمې پوځي برخې کې د پاکستان د سفیر د ګډون په اړه، همدارنګه د حکمتیار د لور یو پاکستانی سره واده کول او د ذبیح‌الله مجاهد دغه ډول خبرې تاسو ویل لرئ. تاسو خپل غبرګونونه او ویناوې په کومنټ کې ولیکئ. موږ هم ستاسو نظرونه کومنټونه حتما لولو. له هغو لیدونکو هم ډیره زیاته مننه چې زموږ ویډیوګانې په دقت سره ګوري او خپل نظریات شریکوي. تر بلې ویډیو، الله مو ماشاءالله.